لکه گل په څنګه تیر شي خو چې خاورې په چا واوړي په جغ کې د خوږو یارانو هیر شي خو چې خاورې په چا واوړي ولې انسان د غلطی کیږي نو تا ته خو پته ده زه په سترګو معذور یم نو ګلټه کمیز مې اچولې دا راته سم که کنه نو څنګه یې درته سم کړم او څنګه یې د نه غلطي کیږي مسلمانه د انسان نه چې کوم دی یو پېره غلطي کیږي دوه تې وشي درې تې وشي تا نه خو په هر سکریپ کې څلور او پنځه غلطیانې کیږي مله کله غلطیانې شوي دي خو دغه حال دی نو لار شه زه خو د لنور نه شمه تللی ورشه هغه تره به کیاله تللی او رای وله ښه زه د لنور نه ځم تره خو ستا دی نو زما څه کار ته چې زی راولم یو زه پسې نه ځمه درله ښه او واده ځان لکه ګیره م توره کړې ده او بریت یې م تور کړی او سر یې م تور کړی دی زه به پسې ګرځم د واده خبره پرېږده وه لانجه رالی ونه ګورې لارو کوڅو کې ودرېږي په سپینه ږیره ځان ونه شرمي ورشه پسې او رای وله ځه کوم ځای کې دی هلته به پروت یې چېرته هلته به پروت یې زما و ته سمه وایه ښه د هغه نشه کړې ده ښه نشه ماشه پرېږده وه خو لانجه دله ونه ګورې زه پسې ځم او زر یې دله راولمه په لانجه م وانړې ورشه پسې زه زه لاړم چپنګه وای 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 د خدای مسلمانانو دونه خلک وال کوي وای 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 هډوکې مې دړ کوي وای اوس به هغه ترم په شا وړي کم دی بھائی ککاو الا دا سواز کو ککاو او خو می کاکا دے اغه بل ورځی دار گانے ولے بیبو ذہن تا میرا ل پیکو تے ساز شیو تے آواز نہ اوتے دے اور کچھ اوچے پشاکو دایما او هو کاکا تا خو دلته پروت ډېر بېده مې تا پاسه چې بوځې زما یا الله خیر پکې واچې چپیا بچې په دې پو باندې مې څه چلو شو برک پرېشر مې لوښې وې دم که څه چل دی سر باندې مې چکر راځي ما کور ته ویسه نو زه دې څنګه ویسه ما دا مې نه شې وړلې نو کوشش به وکړو نو دې څنګه چې تلې پخپله نه شم تللې کنه ما په شاکه بس یا بسم الله راځه اوس خدای راوستې ده زموږ د مشرانو هغه متل دی څوک چې چاته پیخه کی ځان دې وته میخه کی خو میخه پرې دوا زه ورته ځان بل څه کم راځه ماما زه چپیا ماما زه دما لختې ته مې ونه غورځې بشي غم مه کوه خپه سور 120 کې روانې ما زما سترګو ته راواړوا ګراني سترګې زما سترګو ته راواړوا چپې مې لېږلې دنو کاکا پسې کاکا شو ورځم هسې نه چې چېرته د بل چا په کور باندې وردن نه کي کار راله ولګوري وخه چې کاکا سي چل در باندې شوي دي لږ دې ته ورنه ولا لاس راکه لاس راکه لاس راکه چپنګا دا
د دې تر نه باندې خلاصې ما ته پته ولګېدا. نو ما ته خو نه ته خو بیمار سره نه تر له وخه کنه نو چپیګا اے چپیګا چې دې نه جام راوړل نه وایې دې راوړم بچ خو یې کړه بچ یاد دې ما ته ورته کړ ما نه سر ساس کړه داسې چلو شو دې نه نه تی تر په شان کړم ولې دې ور سم غټ کار کو کاکا چې چټکړې دې زما کې تیرې شي نو دا پاسه در باندې ناس سم سور به کړې نو ته ما دې نه رات نه چې په ما دې چپیګا نه وګو سما سکار دې کاکا چې وادراله نه کې کنه او تا په دې چل تم درل نو ته دې وی دي خا پرې دې چې من می کینې به تعالی بخښ په اندر کې و دې را په دې چې پاګا دا پبا کړی آسا دا کله کپلې بدلې کاکا دا خړې کپلې مې دلې سړکړې دی بیا بار راوځا اېدا مې د سره دار مان پوره شو چې په هغه لختي کې در باندې سم ټوپونه والې وې اسم را لوا دې کې سم در نه تانګې ما خپه جاګ کې چپا راشه چینان در کما راشه راشه پېمان به پېمانی وایا کنه چې چا پیسې درکړې ما کوم نه درکړې د کاکا خو بلا شه دشمنان دی صحیح صحیح دته وې ما صحیح صحیح راته وایا صحیح صحیح دته وې ما او وی وایا کینو ټوپونه پر پتا باندې وا ما ګره صحیح صحیح دته وې ما او کله وایا کله مړه مخته ورکشه اسم دې ته الله درزا د پاره مې دا کار کړې منم دې ښا د سړی بچې پلار دې نرو پلار دې پښتونو پښتونه او زما دې تر سره د قشان کول پکار دي خو ته پته ده چې دا د قشان ته لاون ګرځي را ګرځي او خزر اله نه کوي زبه دې له کوم مسلمان دا سدران خو نه دا نه مړه نو او خرچه به دې راځي د څه کار کو کنه جوزو او مرغو کار کو خا د مرغو او کاکا له سم ډیر راوړو چې د خپل کې لک طاقت راځي خا دې نه دې څکړه امل ته یې خدای ته راځه ورته چا دا دې سترګې دې کنه زما پلار دې الله پاکو بخي هغه ما ته ویل چې والو کو ستاب شان دیو وې دا سره دا ګوري لکه نو چې راته ګوري نیغ دې په پټو چې کاګه چې راته ګوري او ته ټول عمر ما ته کاګه ګوري چرته نیغ دې ونه کتل ته دا سترګې زما دې سترګې سره ملاو کزا دا خپل کې نه ملاوي کنه تاسو به سم ملاو شي دا خبره ده کنه نو سترې پام کا وقار پسې راوتی و دا دا اول وسوي د ځان وقي او بیا به خو دا ښکارو قربان قربان ستانه لګیو ستانه تاو را تاو وانی راکه راکه پیسې را لراکه ستانه فار کراچی تم زم کراچی تاو زه به ته راولم زی دل راول ما له پیسې را چاته وی چاته وی راکه را لرا پیسې را لرا سی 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 راولم ولی راولم چینی راولم چې چیراله او کشمش او بادام او دغه بم دل پکړالم غوزان موزان 100 روپۍ درا نه کړی مسلمانې او تاسو کې کوم ځای کې کوډ ستاسو ما سسو ها ستاسو ما نسو خیر دی کنه نو صرف تاسو مې د نه کو تی دې شي ظلم دی یو بل سره ولګیو وادو نو یا څه سره لګې شي نه څه سره نه دا دا مسلمان نو تمار ځای کې ولاړ دا دې سره لګیای ما دا سره هغه ته دا چرګې چې څه سره لګیای نو تا په تنگ لار روان کړم نو ته زما مخ مخ ته سلکې کې یاره خو چې دا یو سترګ د لیو اما د لیړاندا کوم دا بل به ټیک شي هر اولم د لکو د چا سه یو رښتې وای د پتا س کوم واده دې کړې دې نه او سو بچی دې واده مې نه دې کړلیا ولی بچی خو دې قام ها قام خا به دې غټه خزه نو کوستا بچی نه د چرګ خو به دې کنه ګور خپل د لیو اما مسلمان سو پیری دې ګور دغه شان چلو کو ها چرګه مې نشته نو بچی به کم سر نه راشي چرګه به نه زو اخلم کنه چرګه دل زاخلم کنه اکثر پر دې چرګې پسې پر دې بچی ګرځي ها پد زبه دل چرګه واخلم ها ځان ته ځی کنه ها زم دل زم دل زم دل لال شکل ها خدا بس قسم دې دا غلطه فایما چې دا غلطه دا ګورې لاسو کې دوا وای دا خو دې مسلمان دې سپری وینو دا غلطه یا خدای په کار نه دی د جمعه امام دې د سره دې دا قشان دا دې د سره دې ها راځه د دې نه راوړم نو موږ ته ودرېګا ها شابه چپ چپ واه بس هلا
لا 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 تا تا گورا ودي سرت ري گورا تمال لندرا کا پخودے یقین کو گمان د گنڈل ستنم بچ کیگی چتش قرغان را باندې خره همخت جو گورا مل رازا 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 الک شینا ورده چرته د تباشی ساما کیسمه د چر چرته زما ساما کیسمه دا مل انا کو دی دی زولې تو گورا کرز نرا ڈاکسن مرڅ کال ما کلی کول او کرس پس هو از زما را مو سلمانه دا قرض ورک کنا ولی ولا نه ورکی يا مسلمان فما باندي دي فما باندي دي فما باندي دي ما يروك فما باندي دي نتي تما تا جولي خوري كنا تي دخدي خاطر كا خيونيم سلوبي دي تيرا نزم ولي مالك بس من قام دي كنا قب بولي قو دو ما سخطانا بولي قب بولي قو سيدا كيم واس بي راكي واس بي ساغة ترم راكي يا غندو لقب بي سلو بدل قصاتي وباتي مسلمان زالي ورني سكي ملكومي بيسلكو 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 تبريد زد اللي بيسلكو ما بيسلي بيسلي نشتا بيسلي دا غجينا يا غوارة تتاني مسلمان دا خدوني هذا خلاص باقود وكو جوانتي دركو دل دركو دل دركو دركو دل بيسلي دل دركو دل بيسا اچھا پیدے جاتے ہوئے